د جيمي سارت څلور فقره په مخدره موادو روغ د د کورنۍ زړپانه او خاوند سیف الرحمن دوهړه په مخدرتو کروغ ديدي زړپانه وای خپل خاوند په مخدره موادو روغ د کړی دا د سړي برج تیاریا کولو له شپې مې بسرکتاریا کوهړ منځه په دیمه لاغله کیږي بلش په منځه مې دغه لګی کی هلاله کم کم د اصل لکه در په مغلې جراکتبلار مغه دا و برانټاسی نکو ديده و برانټاسی کوه زړپانه لګمو ده خو خاوند ل شهلو کلونو راهیسی په مخدره موادو روغ ديده زر پانوي خاوند د حتمند نشي توکو لپاره پیسې پیدا کوي وچنه نوغه اولاد مو هي یو هغه که هغه کوستر باندې زوري چې پهګه کوګم چې نشه نه روريشت نه نقش نه بچه مجبوري دغه هغه کوست دغه راخلي ورته کیني کاني مو هي و هي ته زرپانې خاوند سیف الرحمن موچتوب کوي وايي د شلکلنې روکټیا ترڅنګ لا هم د مخدره موادو پر خدو ته ځړه نه دی کړی د معتادینو د درملنې د یو مرکز د دا ډاکټر دا ورتراغلي چې درملنې ته وحڅوي خو میرمن او خاوند دواړه حاضريږي <تصفح> سيف رحمان وای په ایران کې متاد شوی وای هر ډول چې وی مخدرتو کت په سی پیدا کوي دا هم وای کورنی ورسره پازاب ده او پا پا خدمتامل ده دا غو کو بچم عمران باسی غو عمران باسی دا غو چا ماستر ټول تا نه یوازې سيف رحمان او زرپانه د چی په مخدره موادو باندې روغ دي دي بلکې په افغانستان کشمیري نیخي چې شاوخو درې ملیونه په مخدره موادو باندې روغ ديشته په روستیو پینځو کړونکو په نشې ټکو د روغ دشمن لري یو نیم میلیونه درې نیم میلیونه ته ورشوې چې د افغانان د نفوس لسل نه جوړوي په درې نیم میلیونه روغ دوکي یو اشاریه څلور میلیونه په پلو هیروئینو او مورفینو دایمي روغ دي 900000 او یو میلیونه زیات ماشومان په نشې ټکو روغ دي ډيري موتادين له ایران راغلي او نور د فقر بیکاری او نامنيونه ورته بخښ کړي ده رحیم ګل ساروان شنه ټلویزیون کابل